السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دوستانو، څنګه حال دې؟ امید لرم چې تاسو بخې او موږ خپل دعاګانو کې یاد ساتي. دوستانو، علی خان حاضر یم نن د نوی ویډیو سره، او په نننۍ ویډیو کې به موږ خبره کوو. ما تاسو ته خیال مو کړی وي، نو ما تاسو ته په دې اس ټی سی پی حوالے سره دوه ویډیوګانې کړې وي، پارت 1 پارت 2. نو نن د هغې پارت 3 دی چې آیا مونږ د دې د ای ټی ایم کارت د اس ټی سی پی دا مونږ ته څنګه میلاوېدای شي. د هغې طریقه به درته هم ښایمه. په موبایل کې باقی اپلیکیشن آی ډي به تاسو جوړه کړې وي، د هغې ویډیو ما تاسو ته کړې ده. که نه وي نو په ډسکرپشن کې به لینک وي، هلته ورشئ او کلیک کړئ، هغه ویډیو وګورئ چې تاسو ځان له اکاونټ څنګه جوړولی شئ. او د زیاتو ملګرو دا شیکو وي، دا ګیله وي زمانه چې علی خان ستا ویډیو صفا نه وي. نو زه چې اکثر د کم په سعودي عرب کې دا یو خاص هغه دی چې کله هم د په سکرین ریکارډر باندې ویډیو کې نو هغه ویډیو نه شو کوي، مطلب هغه ویډیو نه جوړیږي. نو ما څو ځله ټرای وکړه، هغه ویډیو جوړه نه شي. نو انشاءالله امید لرم ستاسو ګیله په حقه ده، زه به تاسو ته بالکل صفا صفا ویډیوګانې راوړم او انشاءالله تاسو به خفګان له نه ورکوم د خیره سه. نو نن چې کومه ویډیو ده نو هغه پارت 3 ده، او هغه د نن د اس ټی سی پی حوالے سره ده چې آیا موږ د اس ټی سی پی ادا کارت چې کوم دی د دې ادا موږ ته څنګه ترلاسه کولی شي. نو تقریبا بالکل په اسانۍ بلا میلاویږي، خو تاسو داسې وکړئ چې د دې اپلای په موبایل په دغه اپلیکیشن کې کیږي، او زه تاسو ته په درې ورځو کې دننه دننه میلاویدای شو. نو ما ته بالکل په درې ورځو کې دننه میلاو شو، او هیڅ چارجز نشته. ارامکس والا راځي، هغه ارامکس کم ګاړی چې وي، کم ډاکومنټ چې خلکو ته راوړي، نو هغوی راشي تا ته کال وکړي، نو بیا ورله ته خپل لوکیشن به هغو ته په واټساپ سینډ کړي، نو هغه به تا ته راوځي، تا ته به دومره غونتې کیس تر کړي. نو په هغه کیس کې به چې کم دی نو ستا کارډ موجود دی بالکل. په دې باندې دا ویډیو وګورئ، دا ویډیو ما پرون کړی ده چې آیا ما ته څنګه میلاو شوی ده. زه په ډیوټۍ کې ناست وم او ما ته کال وکړو چې آیا ستا کارډ کم ځای کې، نو ما ورته لوکیشن سینډ کړو د خپل ډیوټۍ د ځګي او ما لې راوړو. نو دا انباکسنګ ورسره وګورئ چې ما ته څنګه میلاو شوی او بیا ما څنګه کولاو کو. وایس مې ډال دومره بعد अभी तो पता नहीं चले सकते हैं। हदी क्या? अरे हदी है, चीज हदी है। हाँ अभी बता दें टीसी। हाँ सो ये क्या हुआ? टीसी बता दें। ये अब खोल दो यहाँ से ना, यहाँ से ये आ गया कार्ड। नहीं यार कैसे निकालेंगे ना फिर? स्टिकर लगा। हाँ निकाल निकाल दो। सात पास है, पास है। ये एस टी सी पे वीज़ा कार्ड, तो वीज़ा कार्ड भी वीज़ा भी है।